د طالبانو حکومت د زندانونو چارو د سمون ادارې خبریالانو ته په یوه غونډه کې ویلي چې اوس مهال د بهرنیو هیوادونو په زندانونو کې 8000 افغانان بندیان دي چې تر ټولو لوی شمېر یې د ایران په زندانونو کې دي. په غټه کچه باندې چې موږ افغانان بندیان لرو په ایران کې لرو، چې د تیرو کلو په پرتله باندې په ایران کې 6000 بندیان موږ درلودل. په تیر کال کې موږ د هغو څخه 1150 کسه را انتقال کړي دي او تقریبا د زر پر شاوخوا هغو خپله ایله کړي دي. نو اوس هلته موږ شاوخوا 15000-16000 بندیان لرو. د طالبانو د حکومت زندانونو چارو د سمون ادارې چارواکو خبریالانو ته زیاته کړه چې اوس مهال د کابل په ګډون د یو شمېر ولایتونو په زندانونو کې شاوخوا 1200 کسان چې تر زرو پورې ښځې دي هم بندیان دي. د دغه ادارې مشر ښاغلي مستری په زندانونو کې هر ډول ربړول او ځورونه رد کړه. حکوم کسان چې د زندان نه خوشي شوي وو ډېر داسې کسان هم پکې وو چې هغوی د شکنجه له امله څو ورځې وروسته هغوی مړ سو. او دې تر څنګ کوم خزینه زندانیانې چې دي کله چې د هغوی خولې نه مونږ اورو هغوی وایي چې هغوی ډېر خطرناک شکنجې د طالبانو په زندانو کې تیر کړی، د تجاوز نه نیولې تر روحي او فزیکي شکنجه پورې. او په اوسني محاکم نظام کې بین المللي بنسټونه یا هغه بشري حقوقو بنسټونه نشته چې دوی د زندانو څار ولري. محمد یوسف مستری د خبریالانو پوښتنو ته په ځواب کې ویل چې 150 پورې بهرنیو هیوادونو اوسیدونکي د دوی سره بندیان دي، چې امریکایي بندیان په دې شمېر کې شامل نه دي او امریکایي بندیان د ده تر مشرۍ لاندې د ادارې په زندانونو کې نه ساتل کېږي. اوس دپاره د محبسو په اداره کې زموږ سره په ملکي اداره کې امریکایي بندیان نشته. البته داسې ادارې یا داسې ارګانونه هر ملک لري چې بعضې بندیان یا په طور د توقیف یا تر تحقیق لاندې خلک به لري، نو هغه به تر اوسه پورې د رسنیزو وخت ته نه یې رسېدلي. هغه که بیا یې خپل تحقیقات پرسوله، خپل موخه و هدف یې معلوم سو، هغه به کېدای شي بیا هغه ارګانونه رسنیز کړي. خو طالبانو دا ونه ویل چې هغه امریکایي زندانیان چې د دوی په وینا په دې شمېر کې نه دي شامل په کوم ځای کې ساتل کېږي. په تېر حکومت کې به د زندانونو نه د بشري حقونو نړیوالو ادارو څارنه کوله، خو په دې وروستیو کې د طالبانو د امر بالمعروف وزارت په افغانستان کې د ملګرو ملتونو مرستندویه پلاوي دفتر یا یوناما سره د همکارۍ د پریکون اعلان کړی دی چې د ملګرو ملتونو د عمومي منشي ویاند یې په غبرګون کې بیا ویلي چې دوی به د طالبانو په ګډون د ټولو دخیل خواو سره خپل تعامل ته دوام ورکړي. خایسته صدت لامی، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.